Assalamu alaikum gran khatunko da angazi tv pa program adabi sehre sara zaim staso korba umar malagorai da waqt da angazi tv da studio na taso ta muhatibiyam dostano laka sanga che taso ta maluma da che padi program adabi sehre ke mung taso ta adabi sehre yani shairan adiban mukhamakhaw nan ham mung sara da malagoru da sime zwan zalmai aur rohana fikra shair خاغلی شاسوار رضا صاحب موجود دی دوی سره به د دوی په ژوند فن او ادبی خدماتو خبرې کوو او شیرونه به ترې هم اورو صاحب تاسو ته په خپل پروګرام ادبی څیرې کې هرکلی او په خیرالی وایم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو د ټولو نه مخکې ستاسو د انګازې پروګرام ډیره مننه کوم چې په دومره کم وخت کې مونږ له راغلی او مونږ له وخت راکه یقینا ډیر زیات خوشحاله یم ستاسو په دې زیار باندې مونږ ستاسو هم مننه کوو چې مونږ ته مو وخت راکو ګرانه که تاسو خپله پیژنګلو په مختصر لفظونو کې پخپله وکئ نو زموږ کتونکي به خبر شي زما نوم خوشاسوار دی او شاعرۍ نوم مې تخلص مې رضا دی او په ملاګورو سیمه نیر غاړه کې پاتې کیږم خپل ژوند کوم او د پلار نوم مې سمن خان دی او تعلیم د پندیل المینه مې لسم جماعت پاس کړی او انشاءالله د فرسټ ایئر داخله به په هغه کې علامت راکړي ہاں جی رضا صاحب دا راته ووایئ چې د شعر و ادب آغاز مو کله نه کړی یعنی د شعر و شاعرۍ څه داسې وجوهات وو چې شعر و شاعرۍ ته یې وهڅولی ما د شعر وجوهات خو دغه شوق ورسره وو او شاعري مې باقاعده توګه د اوولسم نه شروع کړې 2018 نه صحیح رضا صاحب دا هم راته ووایئ چې د ادب په دنیا کې څوک استاد لرئ یعنی اصلاح د چا نه اخلئ ډېر ښکلی تپوسم که زما استاد محترم چې کوم دی طاهر یاد ملاګوره ښه جی رضا صاحب دې برخه کې به تاسو نه د یو کلام غوښتنه کوم مننه غزل دی چې داسې بېنوا مې خپل در نه راوباسي چې داسې بېنوا مې خپل در نه راوباسي نو خود به مې هزار زړه او ځیګر نه راوباسي مننه چې داسې بې نوا مې خپل در نه راوباسي نو خود به مې هزار زړه او ځیګر نه راوباسي ریباره دې ته زړه مه وغه یار چې زړه نه سخت ای ریباره دې ته زړه مه وغه یار چې زړه نه سخت ای غمی ګوري اکثر خلک د غر نه راوباسي مننه ریباره دې ته زړه مه وغه یار چې زړه نه سخت ای غمی ګوري اکثر خلک د غر نه راوباسي دې خلکو لاول بس بدل کې ورکوي دا دې خلکو لاول بس بدل کې ورکوي دا خلق بجرسو سمندر نروباسی مننا دی خلق الاول بس بدل کے ورکوی دا خلق بجرسو سمندر نروباسی کزو پا دا غلار باندی ورزم نزم این یم کزو پا دا غلار باندی ورزم نزم این یم ندارا پسی والی سر دور نروباسی کزو پا دا غلار باندی ورزم نزم این یم ندارا پسی والی سر دور نروباسی و قرار خویم مشکلہ کٹول اشپا کی راشی قرار خویم مشکلہ کٹول اشپا کی راشی چسلی کی میادونا پر ہر نرو باسی زمونگ دا بختنو کا دا سی حال وی شا سوارا زمونگ دا بختنو کا دا سی حال وی شا سوارا یا ورز بوی چٹول با خیبر نرو باسی دیر خ قلعی غزل ستاسو یقینان چی دا جدید دور تکازو سرا سم رضا صاحب دا راته ووایئ چې د غزل نه علاوه د شاعرۍ په کومو صنفونو کې مې کومو تب آزمایي کړې ده بس غزل مې هم لیکلی او نظم مې هم لیکلی او ټپایز هم شته او انشاءالله کوشش هم جاری ده چې نثر هم ولیکو او نور صنفونه هم ولیکو ٹھیک دا راته ووایئ رضا صاحب چې د کوم شاعر نه ډېر متاثر یعنې کوم شاعر چې ستاسو ډېر خوښېږي عمر صاحب ډېر ښکلی تپوس دی وکړه بس زما هر هغه شاعر خوښېږي چې هغه معیار هم لیکي او د وخت سره سم غزل لیکي او رومانټیک هم لیکي چې دا دوه سیزونه پکې نو هغه شاعر زما ډېر خوښېږي مننه دا هم راته ووایئ چې ستاسو په سیمه د ملاګورو په سیمه باندې ادبي هلې ځلې څنګه روانې دي او کومې هغه جرګې دي چې تاسو ورسره تړون دی تګ راتګ دی او آیا ستاسو خپله کومه جرګه شته که نه ډېر ښکلی تپوس دی وکړه زموږ خو درې ټولنې یو ملاګور ادبي ستوري او یو ملاګور ادبي ټولنه او مشالونه دې سره براه راست تک را تک ساتي او د دغه غړي مونږ ښه جی مننه رضا صاحب د بل کلام غوښتنه به درنه هم کوم مننه غزل دی چې والله د هر سړي ورسره سر وخوږېده والله
سر سړی ور سره سر بخوګه دو ما داسې چغواله چې پر هر بخوګه دو والله د هر سړی ور سره سر بخوګه دو ما داسې چغواله چې پر هر بخوګه دو هغه کراواته ندوم راولې دی واغه هغه کراواته ندوم راولې دی واغه بیا رستو بدازله ورله پور می خوګه دو دلر به الک شان گزاره غو نکوله دلر نه به الک شان گزاره غو نکوله نږدې بچ آشنا ته شم نظر بخوګه دو قربان د بختنو د دغه مینې د انداز قربان د بختنو د دغه مینې د انداز چلر لبه درد ورکنو بر بخوګیدو مننه روا قربان د بختنو د دغه مینې د انداز چلر لبه درد ورکنو بر بخوګیدو سخلکو د ډېرې خوشحالي بغړېدو سخلکو پزيري اختر بخوګیدو چتا سره وزلمې په سکونو شاه سوارا چتا سره وزلمې په سکونو شاه سوارا چتا نه به جدا شلو اکثر بخوګیدو ډېر ښه ماشاء الله رضا صاحب په دې دور کې پښتو ادب ته په کوم نظر ګورئ پښتو ژبه پښتو ادب د نورو ژبو ادبونو سیال دی که نه جی در دې دمه خو ډېره ښکلې روانه والله یې وکړي چې دغه شانتې روانه یي او زه ته چې کوم نظر کوم نو ډېره ښکلې روانه د نورو ژبو سره بیخي مننه رضا صاحب نوي کول ته څه پیغام ورکول غواړئ بالکل ته باول ټول نه مخکې دا پیغام ورکم چې سبق ضروری او سبق پسې بیا د مشرانو کتابونه وګوري او دغه شان د شعر سره یې مینه وساتي او د خپله ژبه دې ونازوي مننه قدرمنه موږ ستاسو ډېر زیات مشکور یو چې د خپل قیمتي وخت نه موږ ته وخت راکو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو دا و د نن پروګرام ادبي څیرې چې د محترم شاه سوار رضا صاحب په ادبي خدماتو مشتملو که ژوند وفا وکړه نو په بل پروګرام کې به بیا مخاطب کیږو تر هغه وخته پورې خپل کوربه عمر ملاګوري ته ورکړي اجازت د الله پامان.